بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې تاسو پر وچوړو خوشاله وي او ژوند په مزوک په وي. دوستانو په خبر کې ډیر زیات ظلم شوی دی، زیاتې شوی دی. ورور خپل سکا خور ډیر زیاتې بې رحمۍ سره قتل کړی دا ولې قتل کړی دا واجه سبا ګناه سره کړی و. دوستانو دې بری کې په ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو او که تاسو ټول معلومات باندې ځان خبرول غواړئ مونږ ویډیو ځان سره تر اخره پورې وګورئ. او چې کوم مونږ ملګري مونږ په چینل باندې نوی دي هغوی دې مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي تلے نشان دے وہی تاکہ مگر ان کی معلوماتی ویڈیو ہو گئی تو آسانی سے ملاف شی دوستان دا واقعہ دے پہ خبر دا یو ظالم رو رپا چلے دی اور پلا سکا خور ڈیرے بے رحمے سا قتل کر دیا. خور غلطی سوا خور اس غلطی نہ خور نہ سا غلط کار کرے ہو نہ اس جان شرما والے ہو خور غلطی صرف دم روا چخ خواہش اظہار کرے ہو چھ اغا کور تد اغا دا ماما رشتہ راغلا اور دغے دا اغے رشتے نے انکار کر دی رشتے انکار واجہ سا اغا روڑ دمرا پا غصے کر راغلو چھتا جرات سنگا وہ شلو چھتا دا رشتے نے انکار کر دی سنو تا جنے پڑھا لکھا وا ماما زوی ان پڑھا وا اغیو تے چھ ما اسو خواق نہ دے تا سو ما تا صرف پڑھا لکھا اللہ کو گرے چھ اغا تعلیم یافتاوی چھ مونگ سوچ ایو بل سا ملاوی گی مونگ ایو بل پا زبان بندے پوئیگو دا ماما جو میں دا خوشی گردی اور دا سا کار اس گھر نکے تعلیم اشتان دا تاسو ما دے پر تڑے ما خو طولا زندگی خراپا وی نا با دا ما پا زبان بندے پوئیگی نا با دا پا دا غب پا زبان بندے پوئیگم نا وحال ٹکول با ما مقدر وی نا دینا بہتر دا چھ تاسو ما رشتہ ایو تعلیم یافتہ الگ سا اوکے چھ مونگ پا ایو بل پا زبان بندے پوئیگو دوستان دا سا غلط خبر خوانا وا ورو یہی چھ اگر ٹیم کی ماں تپے ڈیر زیادہ غصہ راغلا اور زب پوئی نشم اور ما تما چارا واقع سر ما دا ویشتلا زور ڈیر زیاد پشمانے مدغیت سا سی سا غلط ڈیمانڈ نو کرے دا سی دغیت سا غلط خواہش اظہار نو کرے چھ آغا نوش پورا کی دل خو زب پا زان بندے پوئی نشم اور ما دا غلط کار ما نو شروع زور ڈیر زیاد پشمانے ما اس پا سرو ستر گو جاڑی خو وقت واپاس نرسی دوستانو اسلام اور شریعت مونگ تا دا اجازت را کرے دے چھ مونگ دا خپل دا خواہش اظہار کول چھو مونگ کا الگ دے کچنے دے اغوی تا اسلام اور شریعت دا اختیار ویر کرے دے چھ اغوی دا خپل خواہش اظہارو کی دے کسا گناہ نشتا مونگ دا سی خبری دیر خبری دے چھ اغا پا غیرت کے نرسی خو مونگ اغا غیرت کے راولو اور اغینا بعد یو دا سی کارو کو چھ بیا اغی واپسی نہ کی گئی آغا بے کار چشوی وی آغا بے آسے شوی بیا کہ مونگ پس روز ترگو جاڑو کرنے جاڑو بیا تھوڑے تمبے چی دی آغا دا مونگ مقدر وی اور دا ہاں کچھ خلقو غلط فہمی دا چی آغو بو نک گرفتار کی گئی اور آغو بو طول عمر دا سے بار کلاو گردی دا ہاں دوی غلط فہمی دا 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 مونگ معاشرے یو بدنما شکل دا چی روزانہ پا بنیاد بندے مونگ تا مخی ترسی دوستانو دے باری کتا سو سرائی دا کومنٹ سیکشن کی